خو چې یو عالم مسله بیان کړي او بلې یاره بس ګډوډ شو نو څنګه ګډوډ شو؟ تر الله عقل درکړی دی، ستا غوږونه دي، ستا سترګې دي، زړه دې دی چې دا خبره واوره ویې ګوره، کم یو دلیل بیانوي، کم یو خبره واضحه کوي، کم یو د الله خبره کوي، کم یو د الله د رسول کوي، کم د خېټې نه لګیا دی. دې باندې خو ماشوم پوهېږي، په دې باندې ماشوم پوهېږي. لکه بله ورځ د یو مولوي صاحب کلیپ مې واورېد، مولوي صاحب چې ورته زه وایم لازم نه دی چې هغه به عالمي، خو په اصطلاح د خلکو کې صحیح مولوي صاحب. نو هغه یو دوه علما د امت ذکر کړي دي چې هغوی صحیح بخاري د رسول صلی الله علیه وسلم نه په ویښه ویلي دي، په ویښه. نو بیا ما هلته یو ملګرو ته ورته ووایم چې په ویښه ګوره څوک د رسول صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وکړي او ایمان یې پرې راوړی او په ایمان مړ شي، دته صحابي وایي. بیا خو د دوه مولیان هم صحابیان دي، دی چې ذکر کوي په ویښه یې سبق ویلی. نو اوس خبره د خوبونو نه او د دغه نه واوړېده لاړه، اوس ویښه باندې کارونه شروع شو. اوس چې د داسې قسمه بیانونه څوک واوري او بیا بل طرف ته واوري چې یاره دا قصې نشتي او دی وایي زه په دوو کې حیران شو. یعنې دلته مو سړی وایي زه په دوو کې حیران یم. او زموږ له الله عقل راکړی، یو کار کیدی شي د شریعت په رڼا کې، یو کار نشي کیدی، یو کار ناممکن دی، یو کار څه دی ناممکن دی. او ته یاره زه سوچ کوم چې دا به څنګه ده. نو بل مولوي صاحب لګیا و په دغه کې د مدرسه کې ختم. نو کسانو ته وی دا معمولي ختم مه ګڼئ، دې له رسول صلی الله علیه وسلم هم راغلی او ابوبکر صدیق او عمر بن خطاب پکې هم ناست. تعجب خو زه په دې جاهل باندې نه کوم، ځکه چې دا خو داس په پته چې دا څنګه جاهل وي، جاهلان دې ورته ناست دي، د ده نه غټ جاهلان ناست دي. یو پکې داسې نشته چې راپاڅي چې مولوي صاحب ته دا دماغ ستا په دې خپو کې دي که دا په کوم ځای کې دي؟ څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ختم له راغی او څنګه ابوبکر او عمر دې ختم له راغی؟ او په دنیا کې خو ته به څه ستا به مدرسه صحیح او نه دې پته لګي، نه دې نوم نشان معلوم دی، نه دې پته شته ته وایې څه یا څه وایې نه. ته راشه د علماو پروګرامونه وینه، ختمونه وینه، په مکه کې، په مدینه کې، د دنیا په نورو ملکونو کې. یو دا ونه وي چې زموږ ایله څوک راغلی دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی دی یا ابوبکر یا عمر راغلی؟ ته اوس دې ته وګوره، حضرت دغه ذکر کوم، سوچ پې داسې عقل پورې خبره کو. امام مالک رحمه الله کوم ځای کې درس کوي؟ مسجد نبوي کې. د هغه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د ابوبکر او د عمر رضی الله عنهم منځ کې څومره فاصله ده؟ معمولي فاصله. ځکه یا به ورته اشاره کوله وي دغه قبر وال. خو دا سړی چې د رسول صلی الله علیه وسلم په جومات کې ناست دی او امام دی د امت دی، دا نه وایي چې زموږ په دې ختم کې دغه قبر والی شته، هغې ته خوا کې او د دې ځای نه رسول صلی الله علیه وسلم روان دی، کله افغانستان ته ځي او کله پاکستان ته ځي او کله په انډیا کې او کله د بریلیانو په جوماتونو کې ناست او کله پته نه شي دا موږ به کوم طرف روان یو او چې زموږ د عقل ګوره چېرته تللی دی. الحمدلله چې اوس خلک مخکې راښه شوي دي، اوس پوهېږي په دې ډکو وسلو په دې قصو باندې.